السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ نننی ویڈیو زمونگا د سحر او د جادو بارکه دا آیا سحر او جادو چې پچا باندې وی نو د بس عمل کې چې دا هغه د دنه د سحر او د جادو ختم شي یا کسو کوی چې را پما باندې د سحر او جادو اس اثر نه کوي نو زس دا سه عمل وکم چې پما باندې بیا سحر او جادو اس عمل نه کوي اس اثر پما باندې نه کوي نو ویډیو را سره پوره وګورئ دا غې نه مخکې دوه خبرې کول غواړم اول نمبر خدا چاچ زمونږ د یوټیوب چینل لوی سبسکرایب کړي دا غي خدمت کې دا عرض چې زمونږ د یوټیوب چینل دا سبسکرایب کې ان شاء الله بهترین وظایف پتا ستو دي کې ملاويږي دویم نمبر دا کسو کوی چې پوم باندې سحر او جادو دی دا غي د پارم دا وظیفه ډېر بهترین او مجرب عمل او دا وظیفه دا او دویم نمبر دا کسو کوی چې پوم باندې د سره چې جادو او سحر وغیرہ تعویذونه دا د پوم باندې اثر د سره کوي نه دا غي په باره کې هم دا مجرب عمل لې دریم نمبر دا کسو کوی چې پمون باندې سوق جادو کوي نو زمون په مخ کې هغه او شرم ولې شي نو دا هغه په باره کې هم دا عمل له ډېر بهترین او آسان عمل له نو دا ویډیو را سره پورا وګورئ هغه ته به اجازه دي چې زمون پورا ویډیو وکړه هغه ته به د وظیفي بھرپور اجازه پچاونه کته هغه ته اجازه نشتا بل دا په صحیح طریقې سره استعمالول لکه او سحر او جادو دا او حق دې ځکه په رسول الله ورسول الله صلی الله علیه وسلم باندې هم سحر او جادو شو به الله جل جلاله دو سورتونه چې کوم دې دا نازل کړو یو ویقول اعوذ برب الفلق یقول اعوذ برب الناس دا دو سورتونه نازل کړو بیا د حقیقت قبر د حقیقت پوت چې کوم دې دا کټ خپل یوې طرف ته یو پرشتہ بل طرف ته بل او دغه صورت ورته حقی دغه صورت ورته وې او الله رسول الله ورسول الله صلی الله علیه وسلم بیا صحیح شو بیا ورته خوب کې او خود له شو چې ورشه دا د کجوري د لاندې یو سیس پروت ته هغه راوالا او هغه غټه کولا او کړه سو غټه وي یو لز غټه وي او د دې دواړو صورتونو د دې آیاتونو سو دي د دې دواړو صورتونو آیاتونو چې راجمه کې نو یو لز ته جوړیږي او یو لز غټه ورکړې وي الله جل جلاله دا دوه صورتونو نازل کړه وې دا وایا یو یو آیات کریمه وایا او غټه سپړه نو چې کله یو لز آیت پوره شو رسول الله ورسول الله صلی الله علیه وسلم جسم مبارک هغه سپک شو اله نو بهترین وظایف دا په قران مجید کې پراته دي اوس چا پسې دې پسې مزه پیرانو پسې مزه دا جالي پیرانو پسې منډه موخه اکثریت دا زنانه قمق لیډې رضاعت د خاوندانو نه د رونو نه د مور نه په پټه باندې زیو دقه جالي پیرانو لږ چیرې په مونږ باندې دادي په مونږ باندې دادي هغه مرتال ته ډوک کوکو کی ویرا پتا باندې سهر دې پتا جالو دې پتا باندې چا تا ویزونه کړي بس پیسې مې سي ته ډوک پوک باندې والی عرض زکم چې چرته په دې ډوک کو کیارو پیرانو پسې مزه بهترین عمل دار چې 313 مرتبه په دورځي درود شریف او دغه شان د قل اعوذ برب بالفلق قل اعوذ برب الناس دو دا سورتنا یو قل یا ایها الكافرون او قل هو الله احد دا سلور سورتنا بس سلور مرتبه اوه او پزان بانه به پا غون بدن بانه به شوف کی انشاء الله نه جادو سحر تعویذ یو سیس به پتا بانه اثر نکی دا ویډیو چې راچا غوښوي هغه خدمت کې دا عرض چې مخکې نور ولګر سره هم